واده کړي ښځې ولې کونې کیږي او څنګه دغه غلطو لارو باندې سر کیږي. دې ویډیو کې درته ټول معلومات درکوم. هغه ښځې چې کور کې یوازې وي او خاوندان یې ودونه وکړي او بهر ملک ته ترېنه لاړ شي، نو بیا دغه ښځې د خپل شهوت د وجې نه اکثر خو یا په لاس باندې اوبه باسي یا داسې سبزیانې ګوري چې په ځان کې وخوري. دې کې بیا داسې ښځې هم شته چې هغوی په دغه کار باندې ګزاره نه کیږي او زړه یې غواړي چې خامخا کوتک په ځان کې ووهي، نو هغوی بیا کور پرېږدي او د بازار طرف ته مخه کړي چې په بازار کې هغه هلکانو سره یارانې جوړ کړي کم چې کم عمره هلکان وي او د ښځو سامانونه خرڅوي. اکثر د ښځو سامانونه چې په کوم ځای کې خرڅېږي نو په هغه دوکانونو کې دغه کارونه ډیر کیږي او دغه غلط کارۍ پکې روانې وي. دغه ښځې چې د کوتک شوقیانې وي او خاوندان یې تپوس نه کوي او په بهر ملکونو کې ناست وي، نو دغه ښځې هم ځان ته دلته یاران وګوري او بیا کور ته راولي او په ځان یې اچوي او خپل اوبه پرې وباسي. په دې کې هغه ښځې شاملې دي د کومو ښځو چې وجودونه غټ وي او کونې غټې وي، نو هغوی شو ډیر زیات سیوا وي او دغه ښځو اکثر یا خو خاوندان په سرکاري نوکرۍ وي یا بهر ملکونو ته تللي وي، خاوندان یې هلته غلط کارونه کوي او ښځې دلته بیا ځان ته یاران وساتي او ځانونه پرې ایښوي. اکثر دا کاتې په پنجاب علاقو کې ډیرې کیږي چې د کور څوکیداران دغه ښځو ساتلي وي، د شپې ورسره دغه کارونه کوي او د ورځې پې خپل بنګلې ساتي، چې په دغه وجه باندې دغه ښځې ډېرې شوق لري او دغه څوکیداران یې هم خوشحاله وي. که دغه ښځې تاسو نه پیژنئ نو اکثر په بازارونو کې به ګرځي، کله به په یو دوکان ورننوځي او کله په بل دوکان باندې، او هر دوکاندار سره به خوله کلابوي او دغه خپلې نمبرې به ورته ورکوي او دغه کار ته به یې رابلي چې دغه معاشره کې ډېر زیات عام شوی دی. دوستانو، دغه دغه غلطو ښځو نښې چې له تاسو سره مو شریک کړي. ویډیو ستاسو خوښ شوي نو داسې معلومات لپاره زموږ چینل ضرور سبسکرایب کړئ.